بسم الله الرحمن الرحیم عظیم شریار خان امید لرم تاسو بخیر سونه ملګری سونه مسافر مسره زما په دې زما طرفه ټول ته السلام علیکم دا ویډیو خاص کر گنجان رونو ګره چې مخ کې ویختو اوس گنجان شو دي ډیر رونه یریږي یار چې زو ویختو لګوم نو ا د دې بس سایډ افیکټ یا سم مسلې به یا ډیر کسان داسې مخ کې څوک ورته کسی مې سي بیان کیار چې پلانکی لګولو نو په دې کې بزته اوس ته پوره تفصیل بیانوم چې یار د کم خبرو به تاسو خیال ساتي کم کم زند ورتل پکار دی او کم کم وینا تاسو کم دی وخت لګوي نو هغه وینا ضروری ده ویډیو ګورې برخه وخت چې دی دا یو قدرتي یو قدرت حسن دی چې انسان وخت برابر نو لوکس برابر وي او چې کله وخت کم وي نو کو بس سن ته یو زیت لړ شي او غستا هم ظلمي نو هغه به بیا ته یا به تعالی تر وي یا وي د مشر ته لار ورکا نو انسان ته بیا غوسه ورشي دا شی دونه مزل مشوي دي عموما لې ما سوشل میډیا پلیټ فارم استعمالون تاسو زب سکرین چکم دا ویډیو ګوره زب تاسو ما زب اکثر پیج باندې اکثر د هنر حوالے سره ویډیو کوم خو بر خل چکه ما ویډیو اپلوډ کوله ټیم براغه نو ما به وختو ته ګورو وختو ته موګه ته یار چې دا وختو خو مسله کم دي یار دا خو مخن کی نو ما یو ټیم کې دا فیصله کړو چې یار ز چې کله پاکستان ته زم زب وختو لګوم خو یو ټیم کې دا فیصله کړو چې یار دا سوشل میډیا پرې د مولې جډر کسانو ما سره ملو شو چې شریر به تصویر وباسو چې هغه خو ماشاءالله پکې خپل راغو ما سره خپل وختو غو مولې دا ټیم به یو نور بو یا بلایټون داسې سور چمک په والو نو برخل د دې شوز نه زته ردم بیا د پاکستان ته لړم نو ګور دا وستو چې وینې کنه دا ماشاءالله زما ټوټل وختینو سکرین کو یا په ویډیو کې تاسو سران ګوره زما ټوټلی وختینو او دا به هی گنجي اوس ماشاءالله زګر د خپل ګونځه مهمه یو ټیم کې ما سره منګز ونه ما ورزولې ولی زبر چې کړ نه ای تلړم نه ای خال دې کړ نه ای مرامیان چې کړ وخت کټ کې نشاته شیشه دوګي نو چستا بسر وخت نشته نه عمر تاسې آوا وکړه چې وخت نشته نه بس کټ کوه خو اوس چې دی ماشاءالله زما وخت خو زبردستی خو زبر کې دا کومه تاسو ګوره زه وینه کنه زه سیو نه ای سر ناسې ما او دا ټیم کې ما وخت وړ کوله زه پکې بیا عمرې تم تلوم عمره کې ماشاءالله داسې کینچ کړو ما مشینې پیوالو نو اوس دې بالکل یو پراپر وخت دي کدي چې سرین دي تاسو پوره ناراضي خبر خاله کې ماشاءالله دا اوس ما ریسنتلی وړ کړی دي نو چې کوم رونه وای چې یار شیر یار بھائی زخم داسې وخت لګو ما څه طریقه کار دي کم کم زینو لګول پکار دي ما خو بیسیکلی لاهور کې لګولو خو چونکې یاد ساته دا نن سبا وخت لګول دونه زیات شوی لکه سړی چې په دې بکالو کې په دې انډیا په دې سعودي عرب کې انډین بکالې زیاتې شوې دي کنه نو تاسو چکل زه د دوه شیزونو په خیال ساته یو خو چې تاسو خپل وستاسو وخته تاله ولګی هغې څه مسله نشته ډېر کسان داسې وي چې هغه ته لړ شي نو د بل چا وختار ته ولګي نو هغې چې دی اوس بل کس چې دی هغه ته مور طرفه څه بیماری یا د پلار طرفه خاندان طرفه څه بیماری د پلار طرفه څه بیماری وي نو هغه وخته تاله ولګي ول چې ستا جدا بلډ ګروپ دی او د هغه جدا بلډ ګروپ دی نو بیا دغه چې دی دغې وجه بیا ډېر غټې مسلې وي نو دې شیزونه به ډېر خیال ساتي کوشش کوي چې ستاسو وخته تاله ولګي نو بیا څه سایډ افیکټ نشته خو چې کله کوم خلکو ته سایډ افیکټ شوی دی مطلب بیا تندې وپړسیږي داسې مسلې ورته وشي نو یا ویښته نور غورځېږي یا دانې پرې وخېږي دې مطلب دا چې دغه په ویښتو کې نور د خلکو ویښته لګېدل نو چې کومه ویښته لګوي هغې ته به دا خبره کوي بل تاسو په تیلو باندې ما ته ډېر کسانو یار موږ پنځه سو ریال تیل خراب کړو تیل مو راوغوښتو سکارې ونه کړو ګوره دغه پنځه سو ریال باندې زما په ویښتو باندې پنځه سو ریال لګېدلې ټوټل یعنی پچپن هزار روپۍ لګېدلې سره د شیمپو سره د سپرے سره د ګولو نو تاسو هم ګورده پنځه سو ریال ځان سره کې دی لړ شي پاکستان ته چوټیا باندې او یو هفته نیم چوټي انجوای کړو بیا دینه پس دا وختو لګوي نو ماشاءالله مخکې چې ما ویډیو جوړو ټوټل گنجې به وم ماته به خوند نه راکړو اوس ماشاءالله بل کانفیډنس سره دغه جوړو ماته تاسو باندې درګي تاسو ته ما وي ماشاءالله خو زه اوس راښکلم چې ما خو برابر وختې مې دي نو تاسو ته مهمه ده ما چې څونه گنجان روړی لړ شي وختو لګوي د تیلو څه فایده نشته ما ته د ریاض کې یو کس هغه راته ویلو تاسو پېژنه سوشل میډیا استعمالي چې شریر به موږ تل یو برانچ کولاوو او دېږي به ستا زوړ تصویر لګوي نوې تصویر به لګېدلي او ته به پروموشن کې څه پنځه زر تنخواه دوله خو نه ما دې نه مخکې زه ویډیو کوم خپل ډرون ته حقیقت بیان کوم چې دا تیلو میلو سره سر ند راغلي زما وخت گنجیو دا چې دي ما لګولې دي زما وخت ماته لګېدلې پرفیکټ اوس لګېدلې لاس کاری چې لګېد ما وخته ورزیدلې نو تیلو میل پرې ده لړ چې کله پاکستان چټې باندې پنځه سو چه سو ریال باندې مردان کم دی پیښور کم دی اسلام آباد کم دی لاہور کم دی هر ځینو کې دی تاسو اوس هر ځای ټرای کولی شئ خپل وخت ولګو او دوی شرزي شل ورځې پس دوی شرزي پس د دې جوړ نسلی او ټینشن ته ضرورت نشته ان شاء الله تاسو په دغه کې وخت ولګو او تل ته ضرورت نشته نو ما دا پیغام در سره شیر کوم او خاص کر گنجان لوري مخه شیر کې او وخت ولګو ماشاءالله لوکس ورته زبردستی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ